دا یو څو کړی اشعار دي د شیخ صاحب بارک دي، نو هغه ستاسو وړاندې لږ پیش کوم. او ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دی، او دا زمونږ شیخ سے بختور دی، دا زمونږ شیخ سے بختور دی. ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دی، دا زمونږ شیخ سے بختور دی، دا زمونږ شیخ سے بختور دی. او شیخ القرآن شیخ الحدیث دے، او پا فقاہت کی ڈر فقیہ دے، پا فقاہت کی ڈر فقیہ دے. فصیح لسان دا زمانی او قلندر دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. یا ہر چاہت د خپل ځان ګران دے، دا مې د نبی په لار روان دے، او دا مې د نبی په لار روان دے. مخې ځلېږي په انوار منور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. تقوادار ولی اللہ دے، مشغول پا ذکر دا اللہ دے، مشغول پا ذکر دا اللہ دے. یا شیخ عبدالمالک صاحب دا دعا پہ ڈر اثر دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. یا ورته رازق کلی ګلونا، د دین د شمع عالمونا، د دین د شمع عالمونا. هر یو شاګرد لکه ستوری او قمر دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے. ذل مردان کی ځلېدلې لکه نور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے، دا زمونږ شیخ سے بختور دے.